السلام علیکم او ستړي مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا په ورجینیا ریاست په مناسز نومي خار کې یم او پلین کوچ مې راوستي کارواش لا کارواش مطلب د لامبو لول خو مال په کار دی چې وبمې په چولې چې گاډي یخ شوی پرون کلیوالي سیمې ته تلوم تیرون ته وګوره تاسو ډیر چا پیرا اول خو خلک گاډي دن نو لامبي مطلب بارو لامبي چې بارو لامبي په وبو باندې بوزم پټول پروسس هم تا تیرو مده غجینې دلته کې کار کې د مخامخ او اول هم بوزم ټوله طریقه هم پویو ما هاي کنه دغه دارې هغه یې راته کتل نو ما یې چې څه وایي ښه انیوی نو دننه هم بوزم دلته چې بیا خلک راشي بیا خلک څه کوي دننه ګاډي به کوي کوي سفا کوي خو موږ دننه نه سفا کوو موږ سره د بار نه کار واش کوو ټول ګاډي چې ولاړ دي نو دا هم یو طریقه ده د ګاډو لامبول نو زه چې ګاډي ته وخیژو او تاسو بوزم په خپله بیا راشي ګور دا به کوي مې لګېدلی دا د ګند سک کوي پکې سفا تولیې پرتې وي که تاسو دا وخیمه ګورې دې کې تولیې دي کلین ټاولس دا وینې په دې باندې خلک تولیې پاکوي او د دې طریقه کار څه دی د دې طریقه کار دا دی چې دې چې کم دی نو د میاشتې $350 اخلي او روزانه والا راواله او گاڑی بالا لامبی یعنی راشه کتا دی کوم په گرمو بوم په یخو بوم هم په صابون دی ټولو خلکو ته غوره گاڑی پاکی ځانله او راځي چې دنه لړ ها نو زه خو پلین پوسټ ته راوخم خپل گاڑی ته کنه او اوس بلړ شو مال اول دنه تل پکارو کوم اوی چور غول تاسو دا گاڑی خنځ کې دنه ز گاڑی نه پاکو ما ویکیوم کوم نه تاسو د خلکو ته غوره ګوره نو مونږه دنه پاکو دنه بورځو دنه با گاڑی اول دنه مړ دنه بار کې کنفیوژن شمه مونږه بار لامبو کنه بار مطلب بار نه صفاکو ځکه چې بار نه ډیر زیاتې خورې دي ډوړې دي پرونځه یوې کلیوالې علاقې ته تلو ما نو هغه د وجه نه چې کم ده نو ټول گاڑی خورو زپلې ده زبا په کوم طرف زما داسې براتو شو ها گاڑی خو ډیر زیات وګت کتار دی وته مونږ نه یو دوا درې سلور پنځه گاڑی را نه مخ کې دي نو دا وینې تاسو ډیر هالووین هغه ډنچې مانچېم لګولې دي فصلونه پاخه شوي دي په امریکا کې کله چې فصلونه پاخه شي که ستاسو یاشي نو تور مخې بابا غواړي په مخ سپېړه غواړي او چمدانې غواړي که دغه شان دي دلته ټریک او ټریټ روان دی نو زه چې څو پورې ورنږدې کېږم د نورو ګاډو نه خو ورځم اول خو چې دلته راشي نو دي لیکلي ګوره قیمتونه به تاسو ته یخ ښکاري یا نه خو زه به کیمرا راته وکړم دا دي قیمتونه دي کړي دي دومره پیسې دي اخلي د میاشتې $13 او $14 او دغه شان دي انلیمیټډ کار واش دی نو مونږ به زو داسې کنه د بل ګاډي دغه خو پکې نه ښکاري لایسنس پلیټ تاسو ته ښکاري نو خیر دی چاته وایې ما دلته چې راشو زما ګاډي کې دنه سکین دغه لګېدلی کاغذ لګېدلی یا به سکین شي چې سکین شي مالې به کاغذ راکړي زه به اشاره کولو کوم نه دی وامه یارېږم اړه دی مچوه نو مالې خو کاغذ را نه کړ خو دروازه راته کولو شوه دروازه کولو شوه نو زه به ورو شم داسې به ورشو دې ګاډي پسې به راشو او ویډیو به پات مخامخ بلاګې لګولې ده بلاګې مطلب دا چې خلک یاري کنه وي په دې زبانه چې کم دی نو روخونه راځي سولز چې کم وي او هغه سولز هغه چې کم دی نو هغه روخونه چې کم خلک یاري د دې خلکو یقین او یقین دره ځنې خلکو دلته په امریکا کې او ځنې خلک په دې باندې یقین نه لري خو پس نه پاغه شي نو هغه طریقې دې مونږ په بیلابلو طریقو باندې کیږي خو خیر دا خبره به بیا وخم په بل ویډیو کې اوس هم په کارواش ته دننه کوم چې کارواش طریقې کار سوي کارواش مطلب دا د ګاډي لامبولو طریقې کار سوي دلته کې په امریکا کې دا ته خیمه چې زما هر کوشش دا وی چې تاسو ته هر هغه شی وخیمه دا یو کاروبار دی کنه د میاشتې چې کم دی نو $50 اخلي کم چې نږدې تقریبا 15000 روپۍ جوړیږي پاکستان او دا غي نه پس چې کم دی نو سی وته په سی او راز روزانه ولا راولا کیمرې لګې دلې دی پکې او دلته لږ چې کم دی نو ګاډن دلته پاکه کیمرې په کاغذ رانه کو اما سی پولیس خیر دی بیا هم اما سی سو ماشینا نو موږ په پاکستان کې چې کله یو 74 ګاډه ساتل او په یو پخوا اکثر هم په دیکا سٹارټ کو نو هغه بیا موږ سرویس سټیشن ته بوتو هغه به راسي تو توخې جو تو ته مطلب دا لري برابر وخې جو لاندې نه به پیو بور واچل بیا بغه سوزې دل ډیزل به پیو ور واچل چې وړ شي او دلته تاسو دا طریقه خیم دا د ماسی لورو لاړه دلته کې تاسو په بخکاری نه ما کیمرا ډیره زیات زوم ان کړل ما تری چا خو وګوره اوکې ما تی ودرېګا سٹاپ شا په دې ځای ودرې دم اوس راته وی چې راځه دې خو یې کوي ګاډه دې پای دې پاکا دې پټلې ته برابر کا مخکې زمونږ یو ګاډه روان ده خیره سره درځم ماسی درځم ماسی لورو درځم خپکیګه کنه او دې ترانه وته ما سټیرنګ پرې خره ما ته وی چې ګاډه په نیوټرل کې واچو نیوټرل کې مې واچو نیوټرل او دې سټیرنګ نه لاسونه افا کا بریک باندې خو یې مګر ثانک یو سو مچ مامي کنه ما سی لو په تر ته کوم نن طریقو خلاص به هم په دې لار تیری تاسو په بینه کې دي چې تاسو بیا په سفکاری نو تاسو صابون نه ویو خو وی نو چې بیا ګاډیو با سم تاسو ته خیمه چې را ګاډه بیا څنګه ښکاري خو اول په دا ما سی ګور لګیا دا هغه پکې په دې وایپر او په نشو نو د سنسرې باندې کنټرول کنه په دې باندې وباج دغه چې ټیپ په لګوي چې هغه ماشینانه خراب نه کی شاته وایپر چې کوم لګیدل دي او ته بیا مونږ تل لري کوه خیر کله کړ خیر چې کله ګاډه دې جنوب اوس تاسو بیا ځو کوسي کې تاسو ته خیر نو خپل کوش روان شو او دې کوه سپری ونه کړه په ټیرونو والا په بیا هم لیټس سی چې ستې جوړې یوس ما په ګاډي په نیوټرل کې ده
په خپل روان دی او په پاتله کوم تر پارٹی چې کوم د بجلی په زور روان دی ا دې په صابونو یو سبل سره واچولو تاسو ته بخکاری مخامخ کیدی شي شور ډیر وي د ما واس تاسو نه درځي او دا د ګاډ خپل شي په خپل صابون دی او هغه خبره چې اوسه په ورو ورو کم په صابون په لاندې را په ګاډ خپل صابون دی به ورواځي زله خلک کې کوم تاسو طریقه وکړي اوسې په اوبه راواچولې اوبه دي او قالینونه بې له پاسه مږي قالینونه غوندې دي کپړې یې غټې او هغه پې مږې خو داسې کپړې چې ګاډې ورسره خرابېږي نه مطلب دا دی چې په ګاډي باندې کرخې نه راځي چې سکریچ شي ګاډې اوس اوبه چې او تاسو ته خو ما ویلو چې دننه ویکیوم نه کوم دننه ګاډې نه پاکوم صرف په بار نه پاکوم چې کله موږ د دې ځای نه اوس بهر وځو اوس به دلته کې اوبې پې اچولې اوس دې اوبه وچي تاسو ته خیالي اوبه دې وچېږي هوا ورته لګېدلې ده اوس دې اوبه وچي دا یو طریقه ده او دا یو فرنچایز دی یو غسته دی باندې تقریبا د لګونو ډالر لګولې دي او اوس نه پیسې ګټي اوس وکی دی هوا ته پور دا هوا را ولې دا په هغه ته شول نو دې بره کیږي دا ماشین به بره شي ها دې دا کې ولا وی ټایر شاین کوي خپل ولا ټایرونو چې کم دی نو دې ولا ټایر شاین کوي ټایرونو ولا ټایرونه شاین ونده کی چمک ونده کی نو هغه هم اوس دی او دې زو کوزی کوم چې کله دې زنو زما ته شاته ګاډ هم دی اوس لکه په مخ کې ورشم ګاډ سایت ته کومه اته اوس ته بیا ګاډ خیم چې وختي ګاډ څنګه او اوس ګاډ څنګه دی صحیح ده ما ته دی وی چې اوس ګرین اشاره ولا بوله ته ګاډ وی ډرایو کول شي په ډرایو کې واچا پلی سنسر سنسر ولا کاو دا ګاډي او سنسر مې ولا بوله د سایت ته ودرېګم او تاسو ته اوس خیم چې ستري کومګه وکړل دا هم هغه پلین کوچ دی چې څو شېبې وړاندې تاسو ته ما وښودو د خاورو د دوړو ډکو او پرون مې په کچه لارو په یو ځای بل ځای بوتلی نو دا ورته اوس وګورئ او هسې که دا کارواش ما کو نو دوی به پنځه شي ټیپې ټیپ لګولی چې دا ګاډې چې کم دی نو دا دغه کیږي نه وایپرې نه خرابېږي دا تاسو ته چې ما وختي وویل ټیپې پې ولګو او هغه طرف ته هم ګاډې را روان دی تاسو به وینې خو دې ته وګورئ دی په نه دا وینې تاسو ها نو بل دا زموږ پلین کوچ او دی کارواش کو او دا دغه چې لګېدلی په دې خو تاسو له ما ویډیو جوړه کړې آلرېډي خو تاسو نه وه کتلې هالووین دا کیسې چې دي هم د دې سره زه وکیل خان د نقل مجادت او بله پېره چې راشو که خیری خو هغه طرف نه چې کوم ګاډي را روان دي وکیل دغه هی که نه دا هغه طرفه چې کوم ګاډي را روان دي نو هغه تاسو وینئ په دغه طرف موږ راووتو نو هم د دې سره د نقل مجادت چې چېرته هم یې بریالي اوسې خوشحاله اوسې ژوندي اوسې ګړندي اوسې او په تلو تلو کې د هالووین دا دغه ګوګل کې تاسو باندې هالووین په اړه معلومات شي چې دا زمونږ رسمونو سره څومره سمې خوري مونږ خپل طریقې سره کوو بیا هم دلویل لا